شابه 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 اصلا فاولنا بليان بليان اب گول کر سکتے ہو اپ گول کر سکتے ہو شاباش شاباش تختہ سګه نور پسې ستړي شوي دا خو ستام زولې دي ¡Vamos! ¡Vamos!
ولي ولي That's fun. Thank you.
مرګری وایټ وایټ رش وایټ شر زما واچو مړه تا ته نه پاس کو با زعفوان او دا سیبل تا ولاړ دا باندې به ټیم پوره نه راخیږي سرجی هغه د سلور شټیکران د مرسې شي کوي صرف دا ماشوم لګیا دی شاته یو یک یو دالی لګیا دی پته دا غلګي ته چرته لوبه کی زما یو خبره یا ساته بل ریزنینګ مکوي په گیم کې دا ما له بال راکا او دا به تیسره ټور ساسو ټیمپرم فل فوټ بال کا وا چې په کو کپتان دی چرته ودری چې رسل ډیفنس بس ډیفنسي به ولاړ انا بس سنگ اپنے راکی ولی سے بوس راغو بیا نا بو کی روان دیتا سی دکی والے کا تو خلو میچور الکی تو خو پکار داری چی گیم کوا گیم بتا کی زدر تا خالی ٹیپس در گونے شم سو خو خبلو گونے شم کسی دی بس خو تاسو طور خبلو کی امزولی ناسی جا ام ڈیفنس کو در ام ویڈن دوالا آڑو دار وین پیرا خالی ہو در تمانی 3 سنٹینڈران 3 سنٹینڈران کپتان دی ولاڑو ما تخفتا نیشنے کپتان